دبان پیټه په کال خیبر پختونخوا نه لوی قافله اسلام آباد کې داخله شوې ده. دغه قافله د صوبې د بیلابیلو برخو نه په مختلف لارو تیرېدو سره پنجاب کې داخله شوې دي. په قافلو ځای په ځای پولیس لخوا شلنګ هم شوی. مظاهرینو هم د شلنګ جواب ورکړی دی په کوم کې چې ګڼ شمېر پولیس اهلکار جوبل شوي دي. د وفاقي سرخار اسلام آباد لپاره د پی ټی آی بانی په کال د پیښور نه راوتلې قافله دا وخت د پنجاب په حدودو کې داخله شوې. د پی ټی آی قافله د وزیر خیبر پختونخوا الیمین ګنډاپور او بانی پی ټی آی کورودانی بشرا بیبي په مشرۍ کې د اسلام آباد په لور روانه ده. په قافله کې د خیبر پختونخوا وزیر اعلی نه علاوه عمر ایوب، اسد قیصر، عاطف خان، شهرام ترکی، مشال یوسفزی او سنم جاوید په شمول یو شمېر سیاسي رهنماګان او کارکنان شامل دي. حکومت هم د پی ټی آی احتجاج قبول کولو لپاره متحرک شوی. د حکومت لخوا د قافلې ودرولو لپاره ځای په ځای خنډان اچولي شوي دي. حکومت د پی ټی آی احتجاج قبول کولو لپاره پر وړو کنټینرې لګولي او اسلام آباد ته د تګ راتګ لارې د هر قسمه ټرافیک لپاره د وړاندې نه بندې کړي. د احتجاج په وخت ځای په ځای د پولیسو او کارکنانو ترمنځ نښتې هم شوي. د پولیسو لخوا د پی ټی آی په کارکنانو شلنګ شوی، ولی په جواب کې د پی ټی آی کارکنانو لخوا په پولیسو کاڼي ورولې شوي. د کوم په نتیجه کې چې ګڼ شمېر پولیس اهلکاران جوبل شوي. بلخوا الیمین ګډاپور په هر صورت کې اسلام آباد ته تلو عزم کړی او ویلي چې د بانی پی ټی آی د رهایۍ پورې به زموږ احتجاج جاری وي. احتجاجي قافلې ته وخت په وخت د بانی پی ټی آی کورودانه او وزیر اعلی الیمین ګډاپور خطابونه هم کوي. دوی خپلو کارکنانو ته ډاډګیرنه ورکوي او د وړاندې تلو تلقین هم ورکوي.